افغانستان دای د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دای د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی وطن افغانستان دای د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی شاهدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا څیر ګریوان دی تړي مشي اے ماتو ګورا ماتو ګورا اے ماتو ګورا ماتو ګورا دا کډی چا هي سیرتا بابا نه او پونه نه پونه نه چا خسته دا پونه نه چا خسته دا پونه نه دا جنته جنکیانو او دا بنگړی نو خا دا بنگړی وخا دا بنگړی دا چا خسته دا چا خسته ما وطن افغانستان دای د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی ډاکټر ته ځو ښه صحیح ده او بنګړي ته چا اخیسته ما ته وګوره شی شعر ته وایه ووایه راته بنګړي او بل چپکې وایم او بل دا غسی وانم دا دې دا یو او بچ وانم کالی وانم کالی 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 زه سودا وانم کوټی سودا ها اوستا کوټه څنګه ده خسته ده کومه وستا کوټه ده هغه ده او را چې زستا کوټه مو ګورو به زو بخار ته وسه ده د خپل ځان را تا ګران دای پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې ورا د ګډي ایران د جامي ایران د خوبه د ایران نور بلی کی دا خپل په نورې په دا خپل شو مر او د نه د مر زور لرو نه د یخنې زور دا جون دې دا تیرو نه د کلی د خوړو د وبو می سوم نشته شو کې نه نی ګټی را تورې ورې دا تر یوه نه سره نه نه دی را نه جون کوم دا دوا باندې بنیا دم دغه دا دوا نه نو پار ار لا چلار شي دار کړ دي دا دوا ورته لیکي دار کړ دي چې تا می نه دوا ورته لیکي نور شه پکا دي زه په کور کې ترې شپه دا نه سره خو دا شیشه او بیټری نو پکا یې دی دا دې تر می صحیح دا که چې بس کوم یو نه دا چې بار دي دا چې بار د خیر دی دی کافي چې څنګه دی ستاسو دا چې بار دا چې بار ګنټه کافي خدای او چې چمبوري هاته ته دي دا چې بار راوړو ترموز راوړو چې بار کې چې خي ها ترموز راوړو دې کې چې ام کاوه او دې تا ته نه راوړم لتی پیته راوړم ها او یو راشه لتی پیته راشه تکي دا و ترموز راته راوړو چې لګي یو څه کې دې سوال دی ها ها لتی پی ترموز درته وایم چې بار چې ها ها تو دې ګرا چې زونو راځه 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 چې زونو ستا کوټه کمې ودا تما ته وخه تما ته وخه ترې شه پورا وشول سلويس کال ير غلو نات بد حال خدایا اور په مونږ د غستا تنور کول ستا دی دا ستا دی خدا کې درا چې زو بازار ته راځه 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 یې ورکی بلې ورکی کالیګانه وفه وفه لتی پی زړې سیدا سیدا اے لتی پی کالی والو څو بلند دي کالی والو بنگړی والو کونه نه والو دادر کو خامور ته مونږ لاړو بازار ته زو ورته وایا مورته مورته لاړو زو مونږه مور لاسونه چپ کوړته مونږه زو
لاس ورکا لاس ورکا مور دا مور تا ورکا مور لاس لاس ورکا لاس چپکا چاچی چپکا مور مور چپکا مور چپکا ما وطن افغانستان غی دخپل زان را تگران غی پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان غی دخپل زان را تگران غی پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے ما وطن افغانستان غی دخپل زان را تگران غی پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے شاہدان لشمار وطلی یتیمان لشمار وطلی دو غربت حد پری تمام دے دہر چا تیر گریوان دے شہیدان لشمار وطلی یتیمان لشمار وطلی دو غربت حد پری تمام دے دہر چا تیر گریوان دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے شاہدان لشمار وطلی یتیمان لشمار وطلی دو غربت حد پری تمام دے دہر چا تیر گریوان دے شاہدان لشمار وطلی یتیمان لشمار وطلی دو غربت حد پری تمام دے دہر چا تیر گریوان دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے پورا وشول سلویخ کالا یرغلو ناتی بدحالا خدایا اور پمونگا دغستا چلور کنجا جہان دے پورا وشول سلویخ کالا یرغلو ناتی بدحالا خدایا اور پمونگا دغستا چلور کنجا جہان دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے زما وطن افغانستان دے دخپل زان را تگران دے پاک اللہ خود نور جوکری بلا وقت و شوچ وران دے شاہدان لشمار وطلی یتیمان لشمار وطلی دو غربت حد پری
گریوان دے شہیدان لشمار وطلی یتیمان لشمار وطلی غربت حق پر تمام دے ہر چا سر گریوان دے زما وطن افغانستان دے خپل زانا را تا گران دے پاک اللہ خود نور جوڑ کری بلا وقت و شو چوران دے زما وطن افغانستان دے خپل زانا را تا گران دے پاک اللہ خود نور جوڑ کری بلا وقت و شو چوران دے پورا وشول سلویخ کالا یرغلو ناتی بد حالا خدایا اور پمونگا دغستا چنور کنجا جہان دیر پوری دادی نقصہ دوا دادا بولی دی سیدہ دادی نقصہ دوا شلا دادا لتی پی کالی او دار سودا دادی ترموز دو چیو دی ویلی دادی ترموز دو چیو شو خواه گرم گرم چیو بسکی او ترموز دو بو او هوا گرمه ده سولر تخته جمع کولر کولر پکی او دایی به کراکی سودا شده به تیپی چپلقی دی خیسته دی او بنگری دی او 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 خبر مخل اینا زمان خودی الله اصرا دا داغ حال ده الله ایلا دا خیلی گوری خیلی بینیسی ده گتی واتی ساره خونه ده تو او به بی کسا که پختنه کوا رای شد چیزه ده الله ایلا ده دغه لیوانی هم صاحب چی شی خوی چی شی بسکی خیر از من خبر اخلی موریزا بیم رازم زو مریزو ما او انشالله زو بیم رازم بیم رازم لکی پا خوز ما خورده کنه بنگلو تا دیر خوشحاله ده بنگلی دی خوخی گی بنگلی دیر خوخی گی دیر بداولی دیر خوخی ارخ ای یا میاش بعد به حتما نازم سیده کالی اردولی دیر خوخی بس موری داری سودا شلا دنالی طول مسلمانان تا دعا کوا اینجا وقت موزی کولو عبادت کولو دا دنیا زمونږ تاسو لپاره د امتحان لپاره ده هغه دنیا زمونږ تاسو خسته ده پاک الله دې دغه ټول مسلمانان دې پته دې د دې نو ساتي پروردګار دې زمونږ مرز وکړه کفر دې خدای امين پروردګار دې زمونږ د خارج ملکونو کې چې دې هر چیرته چې دې الله دې ودان آباد لري پروردګار دې روح جوړ راوي پروردګار دې روح جوړ کړي امين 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 اے سر ډیر خوږ دی ته مرګ لري ستاندو والا نه الله دې خو سره کې څه کومه مشکل نه مزلو خو کې دې ما باندې کوم نظر راغی اوس ما تا زندګي او دا غته ګور نه الله دې سره خیر سی بس ټول مسلمانان ته اے لکې سر مور ویزی قدرمنو دوستانو وژوندون تیروی د ځان لپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي په دې کې هیڅ شک نشته موږ او تاسو ارکنډیشنونو ته ناست یو کولرو ته ناست یو پکو ته ناست یو ښایسته سوري ته ناست یو او ژوند هم ښایسته دی کله چې مؤمن مسلمان وي د نورو انسانانو خدمت باید ژوند باندې اعتبار په کار نه دی کله چې مرګ را رسیږي د مرګ ته تیاری وکړو مرد تیاره ده خیر خیگن اخلاص صداقات او مینه محبت سر او کن راغلم دلتیپی دی کورتا او یونا چیز سودا او دلتیپی خوشحالی داده مارا پارا غط سرمایه ده داده مارا پارا داغی دنیا سرمایه ده داده ده ننو زیخ پراونه در بلیخ پراونه استاس پدرانه خدمت که ازیریگم خواه شا